یو وخت په باندې دا ورو درک مثلا ډاکټر راته وی چې اپریشن به کو په دې باندې غوخره نو هغه ورونه مې راسره غلی وه په درې کسه را دم نه کړو پرتو هر څه به ډاډه به داسې نه شوم اخوتلی په یو سیر به نه شوم اخوتلی کېناستی شو داسې چېرته کېناستی شوم داسې خو چې کېناستم دې کې یو څړیکه کېدله ډېر زیات تکلیف راته زمانم دے علی وهاب او باجاون نه راغله علی وهاب څه تکلیف وتا تا غره تو ما خالص په دې یو وخت په باندې داړو درګ مثلا ډاکټر راته وی چې اپریشن به کو په دې باندې غوخره وختي او بل پرون چې دل ترا نه ما نو ورونه مې سره غلی وه په درې کسه را دم نه کړو ډېر زیات تکلیف بخپله نه شوې راتلې نه بخپله نه شوم راتلې او داسې کېناستی شو نه داسې چېرته کېناستی شوم داسې خو چې کېناستم دې کې یو څړیکه کېدله ډېر زیات تکلیف راته هغه الحمدلله چې تاسو دم کړم نو په هغه ساعت یې دلته کسان هم وکتلم ځکه دغه سیټه زه هغه وریرونه را دننه کړم بیا چې دې سیټه پخپله ووته نو کسانو راته خیال وکړو چې او دا مې دویم ځل دی اوس خو مې الحمدلله جود ښه سپک شو او ډېر سیټ یم ډاکټر ته اپریشن ویلو چې اپریشن بکې او هغه مې وکړه ایم آر آی مې وکړه غټه ایسری او هغه راته چې 15 ورځې دوایی راکړې ورانه چې دا دوایی وخوره خو دې سه سیټ وي خو نه وینو بس بیا به بیرته اپریشن کړو نو هغه دوایی خو ما خوړله هغې بیخي اثر په ما نه کړه تکلیف به دې نه کمې د دوایی نه نه تکلیف خو مې دلته سعودي عرب کې ما 15 ورځې وشو چې راغلی یم او درد لاس راغلی وم التم تلی وم ډاکټر ته دوایی مې التم کړې وله التم مې 15 ورځې مې شوې ویلې تکلیف کې هلته بیا ملګرو وویل چې لاړ شه او دا دلته نه دغه کېږي هلته بیا رانم کلي ته پېښور ته هغو پېښور ته اخېستې وم بیا مې وراره وویل چې راشه دې دم له پیره لاړ شو نو بیا به زه خو دې سه ښه وي انشاءالله الله به سه کېږي نو هغه دلته چې بیا رالمه درې ورځې مخکې راغلی وم چې دم مې وکړو نو هغه الحمدلله هغه څه بیما درې ورځې ډېر په سکون تېرې کړې ځکه ما نه منځونه غونډه هغه شوي ځکه نه شوم پاڅېدلی به منځ اودس به دې نه شو کولی نه شومې کولی په پروتې به دې هر څه کول او پرتو هر څه به ډاډه به داسې نه شوم اختلی په یو سیر به نه شوم اختلی نو هغه الحمدلله دا درې ورځې راته ډېر سکون و نن رالم اوس خو دا ناس یم داسې ناس یم دا تمې مینې خپله وه او شکر الحمدلله اوس ډېر څه مخکې مونږ ماته ښکاري 10-15 کسان زما سره سو چې هغه ته دا تکلیفونه او ګولې خو زه هم چې دې کې ډاکټر دوايي علاج په دې باندې پورا اثر نه کوي ځکه چې ما په خپل ډېر استعمال کړ 15 ورځې ملته استعمال کړی او 15 ورځې ملته استعمال کړ نو سیر باغ مې دې ته نسخان رسې او نور خو زه هم چې بس الله پاک کوون کې دی او بل شفا الله په کتاب کې ده الله په کتاب کې ده او بل خالص اب لکه زنې دمګړی هغه لکه دا سی چې هغه پټ پټ لګی کنه نه لکه ته پینو په دې او ته څه یاد دی او یا او ته نه دی یا کنه څه وي او بل لکه ستا سودا سي د ظاهر دی لکه چا چې قران شریف ویلې کنه نو په هغه پیږي نو اسما خو الحمدلله په مدرسه کې په خپل هم وخت تیر کړی دی نو لکه بده یا تو نو بیار څه باندې لکه ته په خپل باندې پیږي صحیح صحیح سخت او شو دلته چانه ده کړه نه نه تاوی تخت تاویز نشتی با قرآن کریم بانی دم شوی با قرآن مجید کتون کو دی دا خبری تا سوا وری دی او حقیقت دا چی دا تکلیف نن سبا دیر عام دی و پا یخنی که بیا دا تکلیف چی دی در خون نیسا دا تکلیف دا دیر زیاد سیوا کی دا چی کل راتو نو دا پا خپل باندی نشو رات لی کسانو پا لاس کنی ولی دلتا که ناستیم نشو او پا پروتی باندی ما تا سم لاست چیارا زنشم که ناستی ما دم که الحمدلله دم یو توکو اللہ رب العالمین و تا شفا ورک لواغ دی پا خپل باندی ناست په خپل باندې دا دویم دم تراغه دا زما خپل څه کمال نه دی بلکې دا د قران کریم هغه معجزه ده ځکه په دې قران کریم کې الله رب العالمین شفای خو دی را د هر بیماری لپاره په دې کې الله رب العالمین شفای خو دی را وې دا مریض تو په هو شپین شفا بیماری را وستون کې الله رب العالمین دی او خکون کې الله رب العالمین دی دا زما خپل څه کمال نه دا د قران کریم هغه برکتونو کوشش کوي چې خپل ځان په خپل باندې د موې ست کلیپ چې به تاسو باندې راشي خپل ځان په خپل باندې د موي ان شاء الله تعالی ساسو به یو دم ګریتا ضرورت نه راځي یو مولا او قاری ته هم ساسو ضرورت نه راځي دتلو خو کوشش به د خپل دم کوي جادو جنات علاج کوي ډیر قدردان دی
مدني چرا وتل په میدان دی قاری رحمت الله مدني چرا وتل په میدان دی جادو جنات